پرتمې خپل جنازه ده ما خلک پوهې کوي پرتمې خپل جنازه ده ما خلک پوهې کوي دا زما څنګه عقیده ده ما خلک پوهې کوي اندو هم نه ده کنه په مرګ یې صاحب اندو هم نه ده کنه په مرګ یې صاحب ما چې ژوندې سیزي نو څه ده ما خلک پوهې کوي هندو هم نه ده کنه په مرګ یې صاحب ما چې ژوندې سیزي نو څه ده ما خلک پوهې کوي زما چاودلې شونډې سرو شونډو ته نه یاد زما چاودلې شونډې سرو شونډو ته نه یادوي چې دا لا څنګه آئی نه ما خلک پوهې کوي او زه خو تر دې ځایه راغلی یم چېرته لاړ شم زه خو تر دې ځایه راغلی یم چېرته لاړ شم ما ته خو مخکې تور شپه ده ما خلک پوهې کوي څه څنګه بې بنګ او بې جامه سړی وغورځوي اوس پکې دا کومه نشه ما خو لږ پوهه کوي انسانانو په ما دومره قدر زړه اوسېدی انسانانو ما خو یو ځای کې ویلو که نه چې د خپلو چغو نه په خپله دومره وایېږم د خپل چغو نه په خپله دومره وایېږم وایم کېدای شي درست جهان زما آزاد که نه د انسانانو په ما دومره قدرې زړه وسېځئ هغه ژوندی ده او که مړ ده ما خو لږ پوهه کوي او زه خو تر دې ځایه راغلی یم خو څنګه راغلی زما د ژوند څنګه کیسه ده ما خو لږ پوهه کوي او څوک به خبر وي چې منصور په زړه کې څنګه ساتي څوک به خبر وي چې منصور په زړه کې څنګه ساسي زما په زړه کې وساسه ده ما خو لږ پوهه کوي او یاره دا خو ژوند دی نور هغه کوم یو غزل دی چې تا مطلب ستا د زړه نه خوښ دی مطلب شعر خو د سړي اولاد دی خو لکه چې تا خفه کوي هغه کوم غزل یاره داسې خو که زه شعور شم ډېر راضي که نه ډېر زیات راځي نو ستا ته اوس ته کم نه وي ځکه چې دغه وایي ایوب صابر که نه چې د زړه وینې مې وساسي ایوب صابر وایي مشهور شعر دی چې د زړه وینې مې وساسي نو بیت شي زمانې زما نقصان ته خو سوچ کوم شعر چې زمانې خوښه دي لیکم نه او داسې خو پکې راځي ډېر پکې راځي مړه بس خو د صحرا د شګې شګې نه پوښتنه ده بس خو د صحرا د شګې شګې نه پوښتنه ده ستا لټون کې دومره قدرې کار راغاړه وتی ستا لټون کې دومره قدرې کار راغاړه غاړه وتی او څوک مې داسې هم وو چې پتا نه شي دا د وړوکوالي شعر دی څوک مې داسې هم وو چې په دار خېژولی څوک مې داسې هم شته چې په دار راغاړه یو بل شعر رایاد شي یار چې یو خاص وم خو لاړم عام ته ورسېد یو خاص مینو مه خو لاړم عام ته ورسېدم د چا د خولې او آخري سلام ته ورسېدم د جانان کلي کې به کومه دروازه ټکو د جانان کلي ته ایله ماښام هر څه چې وو ګوټ کول ته مجبوري وزم هر څه چې وو ګوټ کول ته مجبوري وزم اتن دی اغست د زهرو جان ته ورسېدم مړه زما د اپریشن نفس نه هو سم لا ټیک نه یم که نه بل اپریشن به مې کړي د هغې نفس مې پېزه لږ ګوټې دغه شوې خرابه شوې ده ډېر زیاته ده که هغه دوه اپریشن ډبلې شوې که نه کمزورې شوې نو هغه او څه څلېرشت کیلو مې وزن کم شو پېزه دې هم کمزورې شوې ډېر زیاته
یار لک پر سرا شعر لیکلو سال شعر لیکلو ته خو داسې وشو چې زور ته لکه نوې شو تازه شو بیا د شوق د سره شو د ستاره شو لکه ماته خو ما دام مې سو زه فزیک کمزوري دی وګته مې شو ویل لکه زه داسې شوم چې لکه زور سره ښه شو زما اوس شعر ته دومره لکې په مخه چې ولیکم او لکه دام او خیر زما خو دا کار وي چې کوم غزل زه ولیکم هغه ما شاته غورځله زما نه پاتې یو خو سوشل میډیا راغلی ده زه اوس ګورم کوم غزل وې نو ورسته پسې ګوره جو شل پسې خلک وې کافی شوی هغه ګوره زه دا هم دا خبره کوم بار بار زه پښتنو ته دا خبره بار بار کوم چې سوشل میډیا ته شاعران ناغلي دي خدي بد نه دي خو د پښتو د حق لاس شاعر ته نه دی راغلی او نه چا اورېدل زه بار بار دا خلکو ته کوم استاد یوټیوب د لارې کنه چې پښتانه چې کوم شاعری اوري دا سوشل میډیا کې هم ښه شاعران شته بد نه دي لکه خو هغه کم د پښتو چې کومه اخوا کومه قصه پرته ده هغه دې وګوري هغه نه څوک نه دي خبر او نه هغه شاعران چې اورېدلي دي او نه اوري خلک لکه داسې نه ده خو لکه هغه مقام هغه دغه ول نه ورکه هغه سید نه ورکیږي دا خبره نشته لکه هغه چې ویلي کې هغه د کاڼي کرښې دا قصې مې څه ډېرې بیلي که نه خو زما دا خواهش ده چې په ژوند ورته هم څه نه څه هغه ته عزت هم میلاو شي یاره دا هم یو خبره ده خو بیا هم لکه زه پښتنو ته اخلم چې زه په اخوا باندې د سوشل میډیا نه سوشل میډیا ورته وایي که نه زه نوم خو غلط نه یم زما نو د دې نه اخوا چې کوم دی نه د پښتو یو ډېر لوی شاعران پرې چې هغه د اورېدو دي د هغوی یو شعر که نه زه دا وایم که نه زه ګورم ما د خپله د روسه پورې د خپل شعر د خپل زړه د درد ترجماني په خپله ونه کړې لګیا یم کوشش کوم نه نه بیخی نه ده شوی که کړی ده نه هغه باباګانو کړی هغه خلکو کړی که نه لکه اوس خاطر صاحب د هغه چې وایي ساحل صاحب د هغه بل شان لږ شعر ولیکو زه اکثر بل شان ته یې وچی ما خو چې چغه کړنه ټولې پښتونخوا واورېد ما خو چې چغه کړنه ټولې پښتونخوا واورېد خدای خبر ولې ته جانان پورې که نه یا خاطر وایي که نه چې افسوس دا ستا په خیال به سخت کړه خاطر منم چې بابا شوی نه دی خو کم هم نه دی چې افسوس دا ستا په خیال به سخت کارم دا قهرمان به مې په زړه پاتې شو وایي لکه د همزه بابا دا شعر ته واوره که نه چې دا وخت زما د خندا خبره وکړه چې له ډېره سوزه په خندا شوی له ډېره سوزه په خندا شوی همزه دا دویم رنگ دی د ژړا پېژ بس زه پوه شوم بالکل اما تا جواب ملاو شو اپ لکه دغه شانتی اوس حمزه وا بل زه وای کنه چې ته خو غو کوي زل چې حمزه سره ما خاوري وام چې کی چې دای کنه محمد سید سید سی واورا هغه شعر کنه مشهور شعر دی چې ما دا غي سنگلی نه سید کو سیمه شړ دا خلق لا ژوند دي الحمدلله مړند دي حمزه وا وقر لکه وفات شوی دی لکه مخ انا شوی دی خو لکه محمد سید سید خو ژوند دی ما د دې سنگل نه ما د هغه سنگلی نه سید کو سیمه شړې حیات ک په کوم چې تاړي رم د خوب کړه زه خاص کوم خلق مرګرو ته چې دغه خلق وو دغه شاعران درویش دورانی سیب دی پیر محمد کاروان سیب دالا ژوندۍ د روغانه سیب خو کې وسو هم لاړو کنه ساحل سیب د مزر ژوندۍ د اباسین سیب دی دا ډیر لوی لوی نمونه دی او لوی لوی خلق کنه اسیر منګل سیب دی دا چې زه تا ته څوک یاد کوم ډیر شی دی کنه ما یو پښتنه بل لرله جوه هغه دا چې ما دی اوسنی دور کې کم دا سي زلمو شاعرانو کې تاسو ویني چې مطلب د شعر تقدس خیال به وساتي یا باغه مطلب یو مقام جوړ کړي شعر کې د دې چلې چې په زلمو کې خو تا دا خبرو کوم چې اصل کې د دې د پنی کمزوري ډیره ده شعر کې چې کم پنی راغونای کنه لفظونه څنګه لګول پکاري د شعر لفظونه څه دي د ادب لفظونه څه دي نو په هغې باندې په څوک ډېر نه پوهېږي که نه خو روان دي خدای به ښه کړي ها خیال نه اوس راړو اوس دانش صاحب کلام واوره والله دوه درې نظمونه یې چې هم راواخلې که نه نو څومره ښکلي پیغامونه یې راوستي دي د سوشل میډیا خبره کوم اوس ښه څومره ښکلي پیغامونه یې راوړي دي خلکو ته څومره پښتون فکر یې راوړی دی خواب منیر بنیر څومره ښکلی فکر راوړو که نه ښه پښتون فکر یې راوړو
دغه شانتی کزه تا ته بل څوک پکې دي دغه دی کنه نو لکه دا خدا خو صدقه نه دی دا خلک خو لګ دې نه دی جاسه لکه اوتی بوتی ولې نه دا ډیر خو لکه سوشل میډیا مارګ دا مطلب نه دی سوشل میډیا کته خلک نشته خو چې کم دین لکه اخو لوی دنیا پر دا وې او شیر سره وایي ما بل دا خبره مې کوله مطلب چې یو خراب خیال یو شیر کنه انا په لفظونو باندې خپل کی کنه خیال ضروري نا داس چل کنه چې خیال ګوره لفظونه دا یو هنر دی کنه لکه اوس ما یو شعر ویل ولکه پای کې لکه ادب کې د نه کنه لکه عام خبر و چې د ځینې خبرې د پردی وي بے پر ځینې خبرې د پردی بے پردی کوي ځینې خبرې د پردی بے پردی کوي ځینې خبرو کې اکثر مانه پردا مو کی او په شهرت هر سړی مینده خو زما یو دوست دی هغه کېدی شي د جمعه ته قصه هم کنه